نو دا تاسې دغه بعضې اشتباهات که د چا په زړو کښې را ګرځي چې اسلامي عمارت ولې داسې کوي د ښځو مکاتب نه خلاصوي ښځو ته د مختلف تعلیم اجازه نه ورکوي پر حجاب یې دونه پابندي لګولې ده په دوایرو کښې ولې ښځو ته اجازه نه ورکوي ولې دا وزارتو ته ښځې په ازاد نس مخ نه ورځي نو تاسې ولې د ملت مصالحو ته نه ګورئ موږ تاسې مسلمانان یو تر ټولو اول موږ ته مهم د الله تعالی دین دی که یوازې موږ دې ته کتلی اسلامي عمارت دې ته کتلی چې بس د خلکو آبادي و تمدن دا مقصد یې اصلي وای بیا خو په ابتدا کښې هم جنګ نه ورسره په کار اسامه به م په لاس ور کړی وای ښځې به ما ځالي کړي وای لکه دا اوس دې غوښتنه کړي خو تیار ټول نظام و دا دونه فلکاو شهیدانو څه ضرورت د کافرانو خواهشه د الله دین موږ تاسې ته اجازه نه درکوي چې ورسره یم اوس حجاب چې دی دا فریضه حکم د الله تعالی د کتاب دی یا ایها النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابیبهن دا فریضه حکم د الله د کتاب دی اوس پر دې باندې چې کافر درته ودرېږي چې خلکو په ښځو باندې به حجاب نه لازمه یې نو د دې خبره که منې هلته د الله تعالی کتاب وایي حجاب دلته کافر وایي یا بحجابي نو خو زه مکلف یم مسلمان یم د اسلامي نظام دعوا مې کړې ده دا مجبوري ده چې خامخا به ښځې په دې مجبوره کوم چې حجاب راچوي که بندیز را باندې لګوي که اټم را باندې استعمالوي که جنګ ته بیا راځي که هر څه امادګي لري دا زموږ مجبوري ده چې موږ به د خپل دین احکام نافظوو په دې کښې نه د چا مراد کوی سو نه د چا خبره منلی سو او نه په دې خفه کېږو چې موږ سره موږ ته مشکلات دي.